کمپلیکس نمبر څه دی؟ کمپلیکس نمبر پیژنو. یو شای دی څه شی خو زده کړو که نه تاسو خو یو شی هم نه زده کوئ. هغه چې کوم کې موږ سره ریل پارټ او ایمیجنري پارټ وي هغه نمبر ته موږ کمپلیکس نمبر یې کمپلیکس نمبر. اوس بس دی که نه په دا موږ چې کو موږ انکریمنټیشن اپریټر دا سیم پروګرام موږ به د ډیکریمنټیشن اپریټر د لپاره استعمالولی شو. په دغه کې تاسو وکړو موږ چې وکړلو بره چې کوم کلاس دی موږ د یوزر ډیفاین چونکې موږ سره د کمپلیکس په نامه باندې بلټین یو ډیټا ټایپ نشته دی نو موږ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ کمپلیکس جوړ کړلو. کمپلیکس کې دلته وکړو دلته موږ سره ویلیو 1.5 او 2.5 دلته به زه بره راشم پوره یې سر نه وکسئ. ما چې وکړلو ما د یو کمپلیکس ټایپ یوزر ډیفاین کلاس جوړ کړلو. په دغه کې مو دوی ویلیو واخیستې د ډبل ټایپ یو له ریل نامه ورکړه بل له ایمیج مطلب کمپلیکس دوه پارټس وي هغه دوه پارټ دواړه نمبرز وي نو نمبر موږ دلته واخیستل. دلته زه څه کوم دلته مو انیشلی په د اصل کې دا پیرامیټرایز کنسټرکټر موږ ولیکلو خو په پیرامیټرایز کنسټرکټر کې موږ ډیفالت انیشلایزیشن وکړلو. ډیفالت انیشلایزیشن کنسټرکټر څه لري ځکه چې ریټرن ټایپ یې نشته د فنکشن نامه او د کلاس نامه سیم ده پیرامیټرایز دی خو په پیرامیټرایز کې بای ډیفالت چې کله ته مطلب یو آبجیکټ کې ویلیو ویر نه کړي نو دا به د زیرو نه انیشلایز کوي او چې کله ته ویلیو ویر کړي نو دا ویلیو به څه کړي دا به ورایټ کړي په چې کومه ویلیو ته ویر کړي په ویلیو باندې به ورایټ شي. په دغه کې پهله ویلیو چې وي هغه ریل ته اساین شي دویمه ویلیو چې دا به موږ سره شي ته ایمیجنري ته اساین شي. ګوره دا یو ورژن شو دلته په کمنټ کې زه تاسو ته دغه دویم ورژن هم لیکو کنونشل چې خلک یې څرنګه لیکي ا کنونشل طریقه به مې ته وخم. ما ولیکلو چې کمپلیکس خو دا فنکشن نامه شوله دغه نه بعد مو ولیکل چې ډبل آر از ایکوال ټو 0 او دغه نه بعد مو ولیکو ځکه چې دوه پیرامیټر دي آی از ایکوال ټو 0 لاندې راغلم په دغه کې د نن مو څه وکړلو ما سره چې د کوم دوه ویریبل دي ریل به زه د آر نه انیشلایز کم او چې کوم آی ام جی ایمیجنري نمبر دا به زه آی نه شي دا چې دلته دا کوم دا کوډ ما ولیکلو ایگزیکټلی دا کوډ د دغه لاین برابر دی د تاسو برابر خو تاسو کومه تخوري مونږ په دا طریقه باندې انیشلایز کولای شو. دا اوس ملټي پیرامیټر ډیفالت چې کوم مونږ انیشلایزیشن کړی د کنسټرکټر ولا پیرامیټرایز کنسټرکټر دی ملټیپل پیرامیټر دی پکې خو د ډیفالت ټایپ د زیرو نه مونږ انیشلایز کړی دی او کته پکې مثال په تور باندې په د آر کې مطلب الته په کال کې ته ویلیو راولګي په آبجیکټ کې نو اب موږ سره اولنې ویلیو به دغه ته ساين کیږي دویمه ویلیو به چی ته ساين کیږي دا به آیته پهله ویلیو به ریل په پارت ته ساين کیږي دویمه ویلیو به موږ سره چې کوم ایمیجنري پارت ته به دا نه بعد موږ چې کړه دا پریفکس انکریمنٹ اپریټر موږ اووررایډ کړه دلته موږ بیا لیکل چې کمپلیکس مطلب دا چې دلته کمپلیکس ولیکلو دا به د کلاس د آبجیکټ ایډرس ریټرن کوي دا کوم کلاس ته کمپلیکس ته او دلته په دیس کې او دیس موږ سره پوینټینګ کی مطلب دا چې دا دیس چې انګلیش ټکی دی کنه دا چې په کوم آبجیکټ سره کال شي د ما کلاس آبجیکټ ایډرس په دغه کې وي دلته موږ چې کړه موږ انکریمنټیشن کړه د ریل پارت والا او موږ انکریمنټیشن کړه د ایمیجنري پارت والا مطلب دا چې دلته کومه ویلیو پر ریل کې وي دغه کومه دا اصل کې ایکویلنت ته چې شي دغه برابر دی ریل از ایکوال ټو ریل پلس 1 چې دا کوم لاندې دا موږ سره برابر دی چې شي آی ام جی از ایکوال ټو ایمیجنري پلس 1 دا سټیټمنټ خدا موږ سره چې شارټ هاند سټیټمنټ دی په دا کې موږ او بیا دا کوم انفارمیشن چې په کوم ځای کې په کوم آبجیکټ کې سٹور شول آی انفارمیشن کمپلیټ ایډرس پاس کا مطلب راواله بیا موږ سره ډسپلی په ډسپلی کې به موږ سره شي وي چې په کومه ایډرس کې کومه ویلیو کانسټنټ پراته وي ایډرس نه هغه کانسټنټ ویلیو کې پراته وي اگر ریل ویلیو به موږ شو کو سره به شي ایمیجنري ویلیو ریل به پر ریل کې پراته وي ایمیجنري په ایمیجنري کې د ایمیجنري سره چې کوم پارت وي سره موږ نورمالي په میتھمیټکس کې آی لیکو نو دلته موږ شي کړای په کوډ کې ورسره موږ په ډبل کوډ کې د آی مولي کړو لاندې براو شو دلته موږ دوی ویلیو ور کړلې دا ایمیجنري ریل پارت شولو دا ایمیجنري پارت شولو انیشلی موږ سره به دا شی وکي دا ویلیو هو به چې څنګه داسې به پرینټ کی چې
څه شي باندې به پرینټ کی په ډسپلی فنکشن باندې بیا به کې موږ انکریمنټیشن وکړو انکریمنټیشن نه بعد به بیا ډسپلی کو نو موږ سره به د ویډیو انکریمنټ شوی وي په 1 باندې دا به زه کمپایل کم کمپایل ایگزیکیوټ فایل موږ سره راغلو څه ایرر پکې نشته دا مرن کړلو انیشلی 1.5 plus 2.5i دا ویلیو شو چې کله پکې انکریمنټیشن راغلو نو 1.5 نه 2.5 شولو او 2.5 نه موږ سره 3.5 شولو نورمالي په عام حالاتو کې چې کومه پرې تو اپریټر نه یو وخکړی مطلب اوورلوډ کړی ته د یو آبجیکټ ویلیو ډایرکټ مطلب په پلس پلس باندې نشي انکریمنٹ کاله یا ډیکریمنٹ کاله و دا سیم پروګرام که زه دوزنه کاپی کم کنټرول سی کنټرول ان کنټرول وی دلته ما پیسټ کړلو دا اپریټر زه دلته چې کوم دا ماینس کم بر راغلم دلته بچو کوم دلته ما دا ماینس کړلو دا ما ماینس کړلو او پر چې دا کوم دلته مطلب د اوورلوډینګ شوی د سیګنیچر کې هم چینج کوم دا ما ماینس دا زه سیو کوم دا ما ولیکلو یونری ډیکریمنٹ اپریټر سیو مکړلو سیو نه بعد دلته راولم کمپایل مکړلو ایگزیکیوټیبل کوډ ته راغلو دغه نه بعد مرن کړو چې رن مکړلو نو دا ویډیو ما سره 1.5 نه 0.5 شو او دا 2.5 نه موږ سره 1.5 شو او دا موږ ډیکریمنټیشن په شي په ما سیم پروګرام کې صرف اپریټر په چینج کېدو باندې ما ډیکریمنټیشن وکړو او دا موږ سره د یونری اپریټر مختلف ویریشن چې موږ د مختلف اگزامپل سره کوشش وکړو چې دا کومه ایکچوال یوز دی هغه ایکچوال یوز موږ کوشش وکړو چې موږ کلیئر کړو